أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دا اوسنۍ کوم لیکچر چې موږ شروع کړل دا د اف سی لیبورټری او د ډیپلوما لیبورټری سټوډنټ لپاره کوم د حقیقت کوم سلیبس د هغه مطابق موږ سٹارټ اپ په دې کې تیوري سره پریکټیکل ورک هم او به زمو کوم ټاپک چې دی نو هغه یورین آری دی یورین آری مطلب یا یورین کمپلیټ ایگزامینیشن او پدې کې کم کم ټیسټونه کیږي په یورین آری یا یورین کمپلیټ ایگزامینیشن کې پدې کې داول خو دا چې تاسو د پکار دا دي چې کله تاسو د یورین کنیکشن کوئ نو د هغې لپاره تاسو خو صفا سټیلایز یعنی صفا باټل ورکوئ او کم د یورین کنیکشن چې دی یعنی د چانا یورین چې دی دا تاسو کلیکټ کوئ نو ارلی ان د مارنینګ مطلب دا دی د سهار یورین چې دی دا کلیکټ کوئ ځکه د دغې انویسټیګیشن ښه کیږي فرسټ آف آل یورین آری کې کم کم کیږي کم کم ټیسټونه په دې کې کیږي لومړی چې دی په دې کې فزیکل ایگزامینیشن دی فزیکل ایگزامینیشن فزیکل ایگزامینیشن دی او د دې نه علاوه دویم چې دی په دې کې کیمیکل ایگزامینیشن کیمیکل ایگزام او دریم چې دی نو هغه په دې کې مایکروسکوپیک ایگزامینیشن مایکروسکوپیک ایگزامینیشن په کیمیکل ایگزامینیشن دا ول یورین کم سیمپل چې تاسو واخلئ نو کم باډر چې دي تاسو هغه فزیکل ایگزامینیشن فزیکل ایگزامینیشن کې مطلب دا دی چې تاسو هغه باډر به چې کوئ چې د دې کلر څنګه دی ښکاري څنګه د دې باډر ویښ کې سشتا یا نشته دی دا فزیکل ایگزامینیشن دی ګوره د یورین کلر به ګوره چې د یورین کلر څنګه نو عام طور پر په فزیکل ایگزامینیشن کې د یورین کلر چې دی لومبه چې کوم سیز دی نو هغه کلر دی نو د یورین کلر چې دی دا عام طور پر پیل یلو پیل یلو حتی زرد کلر خو بعد اوقات لگا دا کلر د بیماریانو په وجه باندې چینج کیدی هم شي بعد اوقات دا سی چې دا کلر سر بیماری نه وي او د یورین کلر چې دی دا چینج مثلا د ټی بی میډیسن چې خورئ نو د هغې سره د یورین کلر چې دی دا ریډش غوندې وي د دې نه علاوه نور هم داسې که بعد اوقات تاسو ټانیک مختلف استعمالوئ لکه هیپامرز وغیره یا لایسویټ سیرپ د هغې سره هم د یورین کلر چینج کیدی شي دا مطلب دا ریس بیماری نه ده د یورین عام نه نارمل یورین کلر چې دی دا پیل ګرمي او دا پیل یلو یعنی هلکا زرد دا ځکه چې په دې کې دا د یورو ویلینوژن په وجه باندې د دې رنګ چې دی دا پیل یلو که فرض کا دا رنګ چې دی ډیپ یلو شي نو دا بعد اوقات په جنډس کې کیږي خو ضروري نه ده چې د چا ډیر یا ګرینیش یلو چې دی دا هم جنډس کې کیږي د دې نه علاوه بعد اوقات د یورین کلر په داسې بیمارو کې بالکل ډارک بلیک کی هغه په هغه وخت کې چې کله د یو کس نه لکه مطلب سنیک بایټنګ ورته وشي یا نور څه مسله ورته وشي نو د هغه یورین چې دي دا بالکل سنیک بایټنګ مین مطلب دا چې مار یو چې چی نو د یورین کله ډیر زیات ډیپ شي ځکه چې هغه په بلډ کې د دنه په یورین کې د دنه بلډ ماتیږي او هغه زی دغه ایچ بی په کې ډیره زیات سي د دې نه علاوه که فرض کا انفیکشن وي نو د یورین کلر بسې ملکی کلر وي په یو ټی آی می یورینری ټریکټ انفیکشن کې به د یورین کلر چې دی دا به څنګه ملکی وي مطلب دا دی چې تاسو کله باټن ته ګوري او تاسو په کې سحکاري د دې نه علاوه بعض اوقات د کرسټل په وجه باندې مختلف کرسټل چې د کرسټلز مطلب دا ری باندې نفسیات چې دی هغه د مختلف کرسټل جوړیږي هغه چې په یورین کې خارجيږي نو د هغې په وجه باندې هم د یورین کلر چې دی
پدې کې لکه ملکی دخکاری او چې کله یو ٹی آی نو پدې کې فصل یا پیپرا دی په پښتو کې ته مونږ نو وایو چې دا په یورین کې زی نو یورین کلر چې دی دا وای چې یا ملکی کلر وي د دې نه علاوه پدې کې فزیکل ایگزامینیشن کې هو یو دغه ټیسټ او وسره مطلب کلر شو د دې نه علاوه په فزیکل ایگزامینیشن کې بل سیستم دی هغه اولور مطلب د دې د یورین سمل بسنګ نو عام طور په د یورین سمل چې دی دا بسې دا و ارومیټیک د دې نه علاوه بو چې کدي ارومیټیک مطلب داره خوشبودار شانته ودی او که فرض کا بعض اوقات دغه دا تاسو ته یو دی یی نو دا د یورین یا یو دی یی یا نور فنګل انفیکشن یا نور څه مسله نو د یورین نه به صحابوی زی ډرټی سپیل وای او هغه په مختلف فنګل انفیکشن یا نور یو دی یی د یورین کم سمیل چه دی هغه به بعض اوقات خوشبودار بنی او هغه به ګنده بوی به د یورین نسی دا خو د دې نه علاوه بعض اوقات یو بل سیس دی په دغه کې چې هغې ته سپیسیفیک ګریویټي وایي سپیسیفیک ګریویټي دا دونه اهم نه دی خو به هر حال بیا هم دی چې په یورین کې دا یو ټیسټ دی لکه دومره نارمل نه دی خو بعض اوقات دا کېږي دا به د طبیعت سوال شان دا اکسپلین کړم سپیسیفیک ګریویټي چې دا څنګه کېږي تاسو په دې باندې سر دا تیوري و انشاءالله د دې سره سره به مونږ پریکټیکل ورک هم په دې کې کوو په دې کې لکه تاسو څنګه ما وویل چې یورین ایگزامینیشن دی په یورین ایگزامینیشن کې رومبی چې دی فزیکل ایگزامینیشن دی او په فزیکل کې رومبی چې دی نو هغه کلر د یورین کلر چې دی دا به فیلیل وي که فرض کړه ملکي نو دا به یو ټی آی کې یا نور کرسټل وغیرہ په دې کې کلر چې کیدی شي بعد او بعد د یورین کلر د مختلف میډیسن په وجه هم چینج کیږي اگر بیماری نه صرف حاصل د یورین کلر چینج او د دې نه علاوه د یورین اډور چې دی مطلب د دې سمل چې دی هغه به ارومیټیک خوشبوداری که پرس که بعد او بعد داسې چې یو ټی آی وغیرہ داسې سوي نو په هغې کې به د یورین کلر چې دی دا به بوی چې هغه ګنده وي څخه سمل وي زمونږ په یورین کلینیکل ایگزامینیشن کې ډومبه چې کوم ټیسټ دی نو هغه شوګر ټیسټ دی شوګر ټیسټ په څنګه مونږ کوو د دې لپاره څه څه ریکوایرمنټ دي لکه د دې لپاره ټیسټ ټیوب آر ټیسټ ټیوب د دې نه علاوه ټیسټ ټیوب آر ټیسټ ټیوب هولډر ٹھیک شو او د دې نه علاوه سپیرټ لیمپ وسره بینډکس ریجنت شوګر ټیسټ دې دا په سټریټ میتھډ باندې هم کیږي او خو د خو میتھډ چې دې هغه دایو دی په بینډکس سولوشن باندې بینډکس سولوشن باندې مونږ څنګه ټیسټ کوو ان شاء الله سبا به خیر په دې پسې چې کوم لیکچر یې پای کې و مونږ تاسو ته پریکټیکل کوو بینډکس مونږ به داسې ټیسټیوب دی په ټیسټیوب به واخلو ټیسټیوب او دا ټیسټیوب کې به مونږ 5 ml بینډکس بینډکس ریجنټ چې دی دا به دیتا واچو دیر ٹیسٹیوب تا او دا ٹیسٹیوب با بیا دا ٹیسٹیوب ہولڈر پا مدد سارا دا بسو پا سپیرٹلیم باندی دکا پرس کا دا سی سپیرٹلیم دے او پا دی باری با دا ٹیسٹیوب ہولڈر پا ذریعہ باری با دا ٹیوب چی دے دا دی لور پارٹ چی دے دا دا پا ٹیسٹیوب کی مونگا دکا پرس کا پټیس ټیوب کې وا دا موږ د کړي او د سپیرټ لیمپ په ذریعہ باندې دا بیرډ بیرډ ایکس ریجنټ چې دا به ګرم کوو دا
while we could hit the lower. Biava dita munga sucheruku dita ba 8 drops urine per dropper bandi chikam musa urine vi nohaga ba dita 8 drops chidi da urine ba watamanga varvach. Dita stupta avere dubara hitapu no da diva mukta da patavu legi ci aia ca first car di di benedict agent color chidi no da blue. Că fără-s că dacă l-ar change-ul, nu mă atlăb dare, lăca light, da blue-i, că da green-ta, mă atlăb dare și lăca green-ta change-ul. Mă atlăb și băhânci, nu da mamuli șantă sugar de. Că lăca deep șantă, lăca norul green, deep green-ul, nu bia one plus sugar de. Au că fără-s că da orange color-ul, da aranci de, da orange color-ul, bilkul. Nu da, kafi sugar de. Ho zaruri na da, ce pa urin ki sta sugar radi, nu da marid na bia history ha vestal pakar di, au. O ce kara ta sunti history ha dai, nu pa hagi ki va pata legi ce aia, da ce ta de glucose drip hai javare, ya nor sa masala. Da yo, diagnostic test na de, quantitative na de, qualitative analysis. Asta da de ce da n-a fi cerut de sună sugar de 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 pară vă vedea tasul dacă de blood sugar că de sugar de urine sugar test pa tasul sânge că de urine sugar test pa tasul ba de de pară sasa requirement de de pară rumbeci de test tube de test tube holder de spirit lamp de Benedict's reagent de au asan test de au de măsăt zâmunda de do sada pohtu gida zâcă vema și kirișii ziad halăc ziat student, ia ziat pe călul ki, pe curul ki, cum da dina fieda uafi. Da test la sub acel cur, ki mă căvore și ziat de ziat pe de cur, tăr, pe de cur, si saman bani, pe sau rupe, harcena radi, pe 20-25 rupe bani, pe de rupe, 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 pe de test tube, pe de test tube border. No, bazi de cur, ki cum da test, ta sub căvore și, au po, pe arzana, tarifa bani, da ta sub căvore și. Da din ilava urine sugar bale kama tarika che da no haga humsh tari haga da strip pa zariya wani ki strip haga da si vichi matlab da le da si strip un tv au pa de bani mukhtalif da si nakshan tv au pa haga pa urine ki batasu pari ki specific gravity malumi ki pari ki albumin malumi haga de ra asana tarika da nu urin baba hai o fai urin ki bada def ki ka paras ka dat da sugar kum da gache de da sugar da change shu color change shu no sugar sta da ka sanche de benedicts ki color change ki ka change na shu nishta de no agam tarika da o da tool na standard tarika che kum da haga sa she de haga da kum da tube method che de benedicts solution che de da de Păgoi să tot dori după da de lecțiile eu măsăt zâmul sărbătare ce da levat pe gnalu de student ce de ce hafam zdau ki zdac rău ki o da de ne ilava ce cum matriculat student de ya am halec de zâmul măsăt sărbătare ce hagi hum da de zdac rău ki aici ana da va practicale un cu o sărbătare sugar test ce de no sângă ce munga practicale ta stămavel ce căuva practically vă cum numunga da 5 ml ce di Benedict's reagent da Benedict's reagent di Benedict's solution ya reagent da bazar ke milavi ki da one bottle che di da ma pa ke le 20 rupaye bandi ki au da che di da test tube de da test tube holder de au pa di ki munga da Benedict's 5 ml da de pipet pa zariye bandi wagistan ka ta su sara cur ki tasu da test kawi au tasu sara pipet nei no pa am disposable syringe bani Benedict's reagent da mu wa gustat padi ki ma da da matches ta sida ayar su uduki shanta kane wa wacho tadi maqsad dare au da test tube badasi ni se ka faras ka da sida ta su uri se no da de nuksan dare da badasi zaka ni se chi la ka faras ka da boiling sara da solution che de دا بهر ورځي چې تاسو مخته بچ پاتې شي په کار کوم موږ دا د چیرې
په لیب کې مونږ ګورال استعمالو خیر ما وسکټه شولې نو د لیب سیفټی پریکاشن دا چې تاسو وسکټ لیب کوټ یا ګورال استعمالو دا بیرډیک سریجنټ دا مونږ ګرمو بیفور ټیسټ هم زګ ګرمو چې دا مونږ صرف دا معلومو چې آیا دا بیرډیک سریجنټ چې دی دا ټیک دی که غلط دی نو مطلب دا دی چې دا بیرډیک سلوشن چې دی دا ریجنټ چې دی دا غلط دی په دې بینډکس ریجنټ کې څه څه دي په دې کې کاپر سلفیټ دی کاپر سلفیټ او دا کاپر سلفیټ چې دی دا د شوګر سره ملاو شي او کیوپریک اکسایډ جوړ شي ځکه د دې دا کلر کې بدلېږي نو دا زه تاسو ته لکه عام د پیشنټ یورین چې دی دې نه زه اخلمه او دې ته مونږ دا اوس مونږ ګورو چې آیا د دې کلر چینج کیږي که نه چینج د بوایلنګ سره د دې کلر چینج کیږي لږ شان ته به مونږ دا داسې کوو نو که تاسو وګورئ دا کلر چې دی ورو ورو چینج کېدو طرف ته روان دی نو مطلب دا دی چې د دې پیشنټ چې دی د ده شوګر شته دی کلر چې دی بالکل بریک ریټ کلر تاسو وګورئ چې شو دا مکمل ډایبیټک دی کلر یې ډېر زیات چینج شو اسانه طریقه ده مطلب دا دی چې کلر چینج شو نو په کار داری چې دا مریض دا مونږ بیا بلډ شوګر او د دې ټیمه پورې پریکټیکل چې دی که په دې کې صحیح تاسو په خپل کمنټس او دا چې تاسو موږ ته ویلې شي شوګر ټیسټ چې دی دا مونږ په یورین شوګر وکړو په سټریپ میتھډ باندې هم دغه کیږي شوګر نو مطلب دا دی دا چې وګورئ دا ګلیکوز دی دا پروټین دی دا پی ایچ دی دا ګلیکوز یعنی شوګر دا پروټین او دا پی ایچ دا سټریپ دی او دا به مونږ که تاسو وګورئ ګلیکوز دلته دې وخت کې داسې رنګ دی نارمل دی که فرض کا لږ ډیر پکی نو هغه به داسې شوګر به وي که فرض کا ډیر پکی نو داسې وي چې مکمل داسې شي ګوره نو دا ډیر زیات دی ډیر مکمل ډایبیټک دی داسې پروټین چې دی داسې ګوره تاسو وګورئ دا سټریپ دی بالکل همدغه شانته لایټ دی نو مطلب دا بیا چې څومره ډیپ کیږي نو پروټین پکې سیوا کیږي او دا پی ایچ دی نو دا یورین په سټریپ په ذریعه باندې داسې مونږ معلومو چې ګوره سونا چینجز دیکھی راضی نو پدی کی پی ایچ پروٹین چی دی پدی یورین کی بالکل لکه نشتا دی او پی ایچ چی دی نو دا لک شانتا چینج شو مطلب دا دی چی ایسیڈ ایک دیر زیاد نا دی الکلائن دی ٹھیک دا لکه دا یورین چی دی دا دی کلر کتا سو گوری نو دلتا بالکل ریڈ دے دا ایسے دا یورین دا سی سری الکالائن او پروٹین بالکل چینج نشو صرف دا شوگر چلے دا دی دا کم دا ڈنبے دا گا چلے دا چینج شو او پروٹین والا هم چینج نشو او دا یورین والا چلے دا هم دیر زیاد چینجز پا کرا نلل بیاو تا وقت کی دے دا سٹرپ میتر دے دا تا سو پا کورم کولے شی آسان دا ډومبه چې دی دا شوګر دی دویم چې دی دا پروټین دی او دریم چې دی دا پی ایچ دی شوګر خو عام د شوګر مریضانو لپاره کیږي پروټین چې دی دا بعض اوقات د ګردو بیماری کیډنی ډیزیز یا نور څه مسئلې یا د ماشومانو د هغې نه په یورین کې پروټین نازي هو یو خبره ته کوم چې سټریپ میتډ دا مونږ کو اسانه طریقه ده خو کوم دا بیرډیک سلوشن والا چې دی دا یو سټینډرډ طریقه ده نو ان شاء الله د دې مقصد صرف زمونږ دا چیرته تاسو په اسانه باندې زده کړه وکړئ دا لپاره